जी ګران کتونکو څنګه چې تاسو کتې شئ په نمک منډی چوک کې موږ ولاړ یو چیرمین چې کوم دی هغه په خپل قیادت کې د اسرائیل خلاف او فلسطین سره د یکجهتۍ او ریلي اوښکلې ده. هغوی سره به هم خبرې کوو، هغوی سره چې کوم مشران موجود دي دوی سره به هم خبرې کوو. جی الرحمن الرحیم. لومړی خو زه تاسو مشکور یم چې تاسو په میډیا باندې زموږ د اواز ورځئ. فلسطین چې کومه مسله ده دا مسله زموږ یوازې د پوره د دنیا مسله ده او زه خصوصا خپل حکومت وخت او خپل چې کوم زموږ حاکم وخت دی هغې ته دا یو مطالبه پیش کوم چې سرکاري طور باندې دی چې کوم د فلسطین اسرائیلو چې کوم مصنوعات دي په هغې باندې د پابندي ولګوي او اسرائیلو خلاف چې کومه د هغې ایجنډا ده پالیسي ده هغه د واضح کړي. مونږ مسلمان ملک یو، زمونږ د اټم بم چې جوړ دی دا مونږ په کمره کې بندي لپاره نه ساتلې، دا مونږ څه دپاره جوړ کړی دی. استعمال دی کې به چې هغې تباه کېږي مونږ د مصر تباه شي خو چې اسرائیل تباه شي. زمونږ عوام خو چې کوم دی ګڼ تعداد باندې راوتې خو هغسې نه دی راوتې. زه د عوام ته دا وایم چې کوم ځای کې د فلسطین بارے اظهار جدید لپاره یو پروګرام کېږي دا کېږي خپل روزګار خپل دکان خپل دغه پرېږدي دا د ایمان اخري درجه ده. پکار دی چې مونږ په دې کې چې کوم دی ښه بھرپور تعداد کې دنیا ته مونږ څه میسیج ورکوو. دنیا له موږ هم دغه یو میسیج ورکولی شو چې راشي موږ وګورو چې موږ ټول ولاړ یو فلسطین سره او موږ هغې په غم کې برابر شریک یو. ځای په ځای باندې چې کوم دا مختلف قسم تنظیمونه جوړ دي نو هر تنظیم والا وایي چې په دې تنظیم کې زه شامل یم چې کله زموږ د تنظیم ریلي وځي نو موږ به په هغې کې شرکت کوو. نو دا دوی له اتفاقي نه دي پکار دا چې اتفاق سره هر ریلۍ کې شرکت کوي. افسوس دی په دې باندې په دې خبره باندې افسوس دی. ما اوس په خپل تقریر کې مو ویلې چې دا یو سیاسي مسله نه ده، دا د ټول زموږ د مسلمانۍ او زموږ د دین مسله ده. نو دې کې چې کوم دی دې کې کم از کم سیاست نه دی کول پکار چې کم تنظیم اعلان کوي چې هر څوک کوي نو موږ له ټول له پکار چې موږ په هغې کې بھرپور تعداد کې شرکت وکړو. افسوس مقام دی جی اوس هم زه ګورم چې په ډېرو دوکانونو کې تاسو خو دکان بندول خو بیا هم لویه خبره ده. په ډېرو دوکانونو کې هم زموږ تاجر برادري هغې د اسرائیلي مصنوعات اوس هم خرڅوي. نو هغې چې صرف هغه خپل هغه د روپۍ د 2 روپۍ ګټې دپاره چې کوم دی هغه نشي کولی هغه نشي ختمولی نو به څو ورځې دا ډېره افسوس خبره ده. څه میسیج ورکول غواړئ جی؟ زه خو زموږ میسیج دا دی جی چې ټول یو شي او ټول پاکستان دی یو شي او انشاءالله زه حکومت وخت هم دا کوم چې په یو اواز باندې پوره ملک کې په یو ورځ باندې یو احتجاج کول پکار دی او هړتال کول پکار دی او انشاءاللہ تاجرانو اعلان کړی موږ باقی سره شانه بشانه غواړم اورورا دا مسلمانی ہمارے دین ہے، یہ دین مسلمان سب کا دین ہے، خالی ایک قوم کا نہیں ہے یا فاروق اعظم کا نہیں ہے نہ وہ کسی جماعت کے. ساری جماعتوں کو اکٹھا ہونا چاہیے. ان دکانداروں کو چاہیے ہم مسلمان ہیں یہ بھی مسلمان ہیں الحمدللہ ان کو ہمارے ساتھ دینا چاہیے. یہ اسرائیلی کا جو سامان ادھر ہماری دکانوں پہ پڑا ہوا ہے یہ تو سرکار کو بھی نوٹس لینا چاہیے. ان کی دکانوں پہ اوپر آ کے چھاپے مارے تو ان کو اٹھائے جی اے سی آ کے دکاندار کو اٹھا کے لے جائے، ان کو اٹھا کے لے کے جائے نا. یہ بھی ہمارے شہری بھائی ہیں، ان کو نقصان ملے گا. آئندہ یہ غلط چیز نہ کر جائیں گی. ان کو اسرائیل کو نقصان ہوگا تو ہمارے لوگوں کا فائدہ ہوگا. فلسطین تباہ ہو رہا ہے، بچے مر رہے ہیں. تو ہماری چمن ملک ہے، اسلامی چمن ملک ہے. تو ایک ملک کا ہم گزارا جو امریکہ لگا ہوا ہے ان کے ساتھ یہ لگے ہوئے ہیں. چمن ملک اس کا مقابلہ نہیں کرتے. پاکستان نے ایٹم کس لیے بنایا ہوا ہے؟ یہ کب چلے گا ایٹم؟ یہ ہمارے پیسوں سے ایٹم بنا ہے، ان کو چاہیے ایٹم چلائے نا. کیوں عوام کو مار رہے ہیں؟ ایٹم چلائیں، 1-2 ایٹم چلائیں انشاءاللہ بالکل صفا ہو جائے گا. اسرائیلی مصنوعات سے عوام بھی بائیکاٹ کر لیں گی، دکاندار بھی بند کر لیں گے، لیکن اس کی جو آمد ہو رہی ہے پاکستان میں حکومت کو نہیں چاہیے کہ اس پہ پابندی لگائے. یہی تو کہہ رہا ہوں، تو حکومت کو چاہیے نوٹس لینا چاہیے. تو ہمارے غریب عوام اپنے بچوں کے لیے رزق کمانے کے لیے نکلے ہوئے ہیں. حکومت کو یہ چیز ختم کریں. حکومت کو چیزیں چھاپے مار کے لے کے جاتی ہیں دکانداروں کو، ان کو چھاپے ماریں، ان سے سامان اٹھائیں. حکومت کو یہ کنٹرول باہر سے آنا بند کریں ان کا مال. تو ان کا بند ہوگا تو ساری کو صنعت بند ہوگی تو انشاءاللہ ہماری کامیابی ہے. سب یہی درخواست ہے. ابھی تک وزیر اعلیٰ کا کوئی ہم نے بیان نہیں سنا، نہ کبھی باہر نکلا ہے، نہ انہوں نے کوئی جلوس نکالا ہے. بس وہ اپنی حال مست ہیں، مال مست ہیں. ان کے لیے کیا ہے؟ مر رہی ہے تو ہماری عوام، ہمارے مسلمان بھائی بچے بہنیں بھر رہی ہیں جن کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں. ان کو نظر نہیں آتی ہیں. ان کو اے سی والے کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ لوگ، تو اپنا بیگم کہہ کے لگا رہے ہیں. ان کو چاہیے ان کی ساری سرحدیں بند کریں. ان کے جس طرح سے ہم سامان آتا ہے وہ بند کریں. ان کو پتہ لگے ان کو نقصان ہوگا تو پھر کام بنے گا. جی کتونکو څنګه چې تاسو وکتل د اسرائیل خلاف او فلسطین سره د یکجهتۍ حوالې عظیم فاروقي صاحب خپل قیادت کې د فلسطین سره د یکجهتۍ او ریلي اوښکلې ده. په هغې کې هغوی خپله وړه ماشومه هم ځان سره راوستې دي او د دې اظهار یې کړی دی چې فلسطین ماشومانو سره او د فلسطین چې کوم مظلومه مسلمانان دي هغوی سره دوی ولاړ دي. کیمرامین طفیل احمد سره رینا ګل، پیام خیبر، پېښور.